دریم خصلت رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړي چې زور باندې تاسو باندې ډېر یریږم وی سفک الدم د وینې توی کېدل وینې به ډېرې توی کېږي دا د قیامت د علاماتو نه ده د وینو توی کېدل بل لفظ یې داسې راغلی چې الاستخفاف بالدم د وینو په باره کې به خلک استخفاف کوي دا وینې توی کول به خلک معمولي ګڼي په ادنا خبرو باندې په معمولي خبرو باندې به د خلق وینې توی کېږي او تر دې چې د دې حدیث مصداق به جوړېږي چې لا یدري القاتل فیما قتل قاتل به نه پوهېږي چې ده دا قتل په څه وجه وکړو ولا المقتول فیما قتل مقتول ته به هم پته نه لګېږي چې په څه وجه باندې زه ووژل شولم قاتل ته به هم پته نه لګېږي چې په څه وجه مې دا سړی قتل کړو مقتول ته به پته نه لګېږي چې په څه خبره باندې ووژل شولم او د وینې د توی کېدلو دپاره ډېر اسباب په دې وخت کې میسر دي او هغه مهیا دي اول التکفیر واستحلال الدم الحرام تکفیر د مسلمانانو کول او حرام وینې ځان ته حلال او جایز ګڼل او روا ګڼل چې د دې توی کول جایز او روا دي وینې چې تویول کېږي نو اول به د هغې سړي وینه تا ته بعضې خلک په یو آیت او په یو حدیث باندې توی کول جایز او روا کړي د هغې نه وروسته بیا بل سړی پیدا کوي چې هغې مړ کړي هغه ورباندې انفجار وکړي او هغه د منځه ویسي التکفیر د مسلمانانو کافر کول او مسلمانان کافر ګڼل په دې اسلامي امت کې چې څومره وینې د دې خبرې د وجې نه تویې شولې نو دونه وینې د بل فساد او د بل یو ګناه د وجې نه نه دي تویې شوي او دا وینې لا روانې دي دا لا بندې شوي نه دي او عجیبه دا ده چې ډېر کرتې وینې تویې کول کېږي په نوم د دین او په نوم د جهاد باندې خو هیهاته ډېر بعد او لرې والی دی نه په دین وي او نه په جهاد وي خو د مسلمانانو وینې پکې تویې کېږي ډېر مقدس کلمات د دین او د اسلام او د جهاد راغستلی کېږي او د یو عظیم فساد دپاره استعمالیږي چې هغه د مسلمانانو د وینې تویې کول دی په دې وجه باندې کفار پرېښودلی کېږي او د اسلام دشمنان پرېښودلی کېږي او مسلمانان وژلی کېږي ګویا کې موږ مسلمانانو په خپله باندې کافرو ته په لسان الحال وویله چې ولې مو اصلحې خرابوئ ولې مو ځانونه وژنئ ولې مو ځانونه زخمیان کوئ ولې مال بې ځای خرابوئ زه یم که نه دا ته چې څه غواړې دا زه کوم والله چې نن په امت کې کافر په قرار باندې ناست دی په امن کې ناست دی په خوشحالۍ کې ناست دی موږ خپلې وینې په خپل منځ کې په خپله تویې کوو هغه څه چې کافر یې کوي او په ډېره ټکنالوژي کوي هغه موږ په ادنا وسایلو او په کمو وسایلو باندې کوو د وینې تویې کېدل دا ډېر اختر او ډېر اعظم امر دی د دې د وجې نه یو سړی به د مانځه او د روژې او د اودس په مسله نه پوهېږي د دې په باره کې به د عالم نه تپوس کوي چې په خوب اودس ماتېږي که نه ماتېږي په جرابو مسه کېږي که نه کېږي ولې د وینو په باره کې خپل مفتي اعظم دی نو ډېر لوی مفتي دی د وینو په باره کې دا د چا نه تپوس نه کوي د چا وینه تویه کړم او د چا تویه نه کړم دا په خپل مفتي دی علماو ته دا ورښیي چې یاره ته خو په موالات د کفارو کې واقعي ته په تولي د کفارو کې واقعي دا فتوی زمانه ته یادې کړه دا د دې وخت یو لوی فساد دی چې د وینو د توی کېدلو دپاره لارې برابرېږي د وینو د توی کېدلو دپاره بل سبب الحرص على الدنيا والتنافس فيها وعليها په دنیا باندې حرص په دې دنیا باندې د یو بل سره سیلي او د یو بل سره عداوتونه او دشمنۍ د دې دنیا د وجې نه ډېر خلک د یو بل دشمنان دي او د یو بل وینې تویې کوي دا په لویه سطحه باندې کېږي دا په منځنۍ سطحه باندې کېږي او دا په ادنا کچه باندې کېږي ډېر کرتې انفجارونه په داسې مواضعو کې چې هلته یو عادي سړی تللی نه شي دا څوک کوي دغه د انفجار مواد چا ور داخل کړل دا د دې دنیا د ریاست په وجه باندې د خلقو د یو بل سره ورانې دغه ځای ته مواد هغه څوک داخلوي چې هغه زور ولري هغه سلطه ولري د هغې ګاډۍ تلاشي کېږي نه په دې باندې به اسلام بدنام دی مسلمانان بدنام دي پاک خلک په دې باندې نیولی کېږي او هغه د تورو تنبو تر شا کېږي
دریم سبب د وینو د توی کېدلو التعصب للجماعات والاحزاب والرايات. تعصب دی د تنظیمونو دپاره، د ډلو دپاره، د جنډو دپاره. یو شخص د یو جنډې دپاره یو سړی وژني، بلې د بلې جنډې دپاره وژني، بلې د بلې جنډې دپاره وژني. زمونږ په دې وطن کې یعنی حد اقل بیخي چې نه حسابې نه حسابې د دریو جنډو دپاره مرګونه کېږي. یو د یو جنډې دپاره، بل د بلې جنډې دپاره، بل د بل د سپینې جنډې دپاره قتلونه کېږي، د تورې دپاره کېږي، او د سرې او شنې او د تورې دپاره کېږي. په قسمه قسم نومونه باندې د مسلمانانو ویني توی کول کېږي د یو جنډې او بلې جنډې دپاره. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیشنګویي د باید مؤمنان مسلمانان د دې مصداق جوړ نه کړي.